Afis TV. دادی چې اوس په لشکرګاه کې تسلیمي روانه ده دا همدغه ګرانو موټران دي دا اوس په حاله تسلیم شول او همدغه چې راوځي دا تسلیم دا اوس اوس تسلیم شول تاسو ویني راووتل له ولایت نه او له ښار تاسو اوس لکم ده راو تاسو ما بازارو سو سو ټول سو موټر رینجر او امبولانسونو یو امبولانس او پنځل انجر اورو پنځل انجر نورم دراو ته په حالت کې وو وو کار دراو ته کار ما باز کې څوک دې پاتنه باندې نه موټر نه پښه او بندیان ټول خلاص ول تاسو حالت واسطه وو مر وری وو ما باز کې څوک پاتاسول وو څوک نه وو مجه مشر ټول راو ته